السلام علیکم ګران مینوالو، زه علي افریدی د تیرو الوکارو د څه مودې نه ډېره پسمنده الوکا تیره شوې رو چې په بوندې افریشن هم تیره شوې ری ډېره ښکلې الوکارو نو اوټلې جوړې شوې ری ډېر خلکو د خپل مطابق خپل یو سهولتونه جوړ کړی ری نو په دا ولاس را مونږ د مرګریو سره خبرې کوو چې هغه مونږ لا په دا ولاس وي. مینوالو مونږ د مرګری سره خبرې اترې کوو د غونه د لوکی په بورا کې معلومات اخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اته نو ماترو زمانو سعید خان دی د ایدار لزا کې دلی وسیدن کیو د لوکی په بورا کې ته څه ویل غوړې د لوکی بورا کې خو زه دا غوړم چې موږ ډېر وروسته پاتې وو مونږ په نن سبا وخت حکومت نه ډېر خوشحال یو مې دا غوړو چې رامیر الوکا ډېره خپل دی الوکالو او خبره مقصد پکې دا دی مشره چې سهولتونه نشته مونږ د حکومت نه سهولتونه غوړو روډونه غوړو د الوکا کې هوټل جوړول غوړو د ماشومانو کلام غوړو هسپتال غوړو بس دغو شوونه موږ ډېر عزتمن یو دا کورونه رامیلاو شي. تاسو لا څنګه لګی چې دلته هوټلې جوړې شوې ری خلک سیر او تفریح لا روچی د خپل روډونو خو کچاري خو بیا ډیر خلک په پیدل باندې روچی د په بورا کې مسخیل دی نو مو په دا بورا کې داخل دی چې لکه اوس مو دلته را کسان د سیلانی روشي په ځونه د طرفلې ولګی مو خو داسې زړه ده چې ویو چې هوټلې جوړې شي و دا لوکې کې سره کې پخې شي و دا لوکا خپل دي شي و دا لوکا کې کوری بور ژوند روان شي او بس مو له هر شی وشي همداسې پوسټر درته وشي دا لوکا کې پوسټر نشته سکولونه هم شته ویستو ځون داسې وي چې بس 15 ورځې سباکو ښایي 15 ورځې په کوله کې وي همداسې رم نه درزوري راتی همداسې چې کومې ادارې په حکومت کې د خیر به د خګړې دپاره د خور غریب دپاره چې مونږ لرو شي او د مونږ نارې وړي د به مو ډېره شکر یاد وکړو. د یو بل ملګري سره خبرې اترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ته خپل نوم مونږ لا زما نوم د محمد یوسف افریدی تیرا میدان هایبر ایجنسی اوسیدونکی یم بارکم برخیل سارون سر مونږ دغه ښکلی الوکارو په دا کې برانونه او هغه روډونه یوازې تکلیف مونږ لی و دا ډېر خال کر چې لکه اختر کې شلو غاټ اختر پیرې دا دوه درې میاشتې خال کر چې خو ډېر تکلیف کې وي او تکلیف سره مخامخ وي. ته څه ویایې دلته د څه شي داسې ضرورتونه ری دلته سکولونه هم نشته او مونږ روډونه لکه خراب دي مونږ لا ډېر تکلیف وي هسپتال شو دغه شیونو مونږ لا ډېر تکلیف وي او نور الوکا خو ډېره ښکلې الوکارو کتونکو د نورو ملګریو سره مونږ دلته خبرې اترې کوو د دونه هم پښتنه کوو چې آیا دلته څنګه روغلی یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتهو. تو نوم سره امام محمد زمان. زمان دلته څنګه دلته کور کوي کا نه چکر لار غلی نه سي چکر لار غلی مې ډر لري زوی نه غلی وې ډروټې نه غلی دلته خوشولې وي او بس کولی خپلې مې پلونه وي دا ته څومره ورځې پیری دا یره اختر لسم یو ورځې پیری وی تلته پروګرامونه وي ربو په مانګي وارس لیول وي و غری لره لره زوی نه خال کرسي نور داسې دلته څه کیږي هلته دا خیمو والا وي هوټلې وي هر څه لیول وي سهولات وي او جاړې رو جاړې په وجه باندې لږ تکلیف جوړ شوی ری خلکو لا څوک نه شي تللی هسې کاګلې ری ګوډي موډیم نه شي تللی روډونه کچاري بس د په وجه باندې لا څه هغه نري هسې خلک روغلي ري و مو د خواهش سره چې لرې لرې زویونه را خلک کرسي دغه هلته ښکلې میلې او ښکلي پروګرامونه وي. د یو بل ملګري سره خبرې ترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د تو څه نوم مرو؟ امام شراب. مشراب دلته څنګه روغلی ټورست یې؟ هی بس دلته چکرې پوره روغلی یو ډېر ښه خوند کوي بس دلته نن چیرورې اختر دویمه ورځ رو بس جاړې برونې وجه خلک پوتې شوي دي کنې هلته ډېرې لرې لرې زویونو نه خلک روسي او چکرې لګایي او بس دلته پروګرامونه کوي ربو پورې مانګي پاکستان کې پیکېغ نورو الوکوله دا غلی چې هلته روشي و هلته خپل چکار و خپل دغه مزه و سور و خلی کتونکو تاسو لپاره رو چې تیرو یو ډېر ښکلې لوکارو ډېره زرخیزه لوکارو حکومت لا پکور دی چې په دا کې د خلکو پورا مطلب د ټلیفون سهولات موجود کی د روډونو لګې مسالې دی هغه پکور دی چې حل کی. اوس علي افریدی لا اجازه ورکو د ویډیو کتو کتو سره د مونږ پیج لایک او شیر کو او د تیرو د خوندور موسم نه کاروغلو خوندونه وخلو.